خنبا می واخلی قاتلانی بشی زلپی دی مسما ورانی بشی پاینا کی سترگی متو روا زان تبو گوری حیرانی بشی پاینا کی سترگی متو روا زان تبو گوری حیرانی بشی زمون وادے د خپل سنی ندی چرنگ بواڑ وی ارزانی بشی استاد خایس تو خم بنور کوي د زړونو زمکی دی ودانی بشی د محبت خاری دی هیر مشا لاری کا گرانی دی آسانی بشی بلا دی واخلم زلپ مخورا وا بلا با واخلی بلاگانی بشی دا تو رسترگو در اغجنی قسی ساویرا مس پی نو اگرانی بشی دا خانانو بسوایو چی خانان دی ملنگان دا پختنو خپلو کی وران دی دا خانانو بسوایو چی خانان دی ملنگان دا پختنو خپلو کی وران دی مونگا حقسی دا زمک لائق نیو دا دنیا قامون ستوری دا اسمان دی مونگا حق سی دزمک لایق نیو دو دنیا قابون ستوری دا اسمان دی وقت دلت چه قدم گدین و پا خیال گدا دا دی خاوری کانی بوٹی شهیدان دی وقت دلت چه قدم گدین و پا خیال گدا دا دی خاوری کانی بوٹی شهیدان دی پختو حق گنانگار دو زخی دا پختانه غزال تلی جنتیان دی پختو حق گنانگار دو زخی دا پختانه غزال تلی جنتیان دی دا صدونا دا سندونو خواکی اوسو خو زمونږ پسلونه اوس هم په باران دي د صدو نه د سیندونو خوا کې اوسو خو زمونږ پسلونه اوس هم په باران دي داسې ښکاري چې ریښتوني خلک ډیر شو د دنیا خلک د ژبې اویزان دي سړیتوب وي د سړي په څو خبرو سړیتوب وي د سړي په څو خبرو په سړي کې خو څو نښې د انسان دي سړیتوب وي د سړي په څو خبرو په سړي کې خصو نخی ده انسان دی زر اختونی چه سوایم رختیاشی خلق وایی چه بده سری پیریان دی دا یو سو یاران کنوی بیا با نیم زما جون دا یو سو خواگه یاران دی دا خاغلو لیونو لیونی پیر دی ده ساویر یاران ده منی قدر دان دی گرانو ملگرو دا شیرون دارواخات پروپیسر سیبشا ساویر سیبو پا پختنه مینا تا سطول پختنو تا داله